बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ननबा मंगौता से डेटा क्यूरी लैंग्वेज वायु पैस केवल के चे डेटा क्यूरी लैंग्वेज चे शायदा मख की दर्शन के मंगौता से डी डी एल और डी एम एल टी सी एल दा दर्शन ओवेले डी सी एल वो चे ननबा मंगौता से डी क्यू एल उच डेटा क्यूरी लैंग्वेज था देखे मंगौता से सेलेक्ट स्टेटमेंट वायु सेलेक्ट क्लास बवायो फ्रॉम क्लास क्यूरी रिजल्ट सैंपल क्यूरीज कैलकुलेटेड कॉलम्स सेलेक्ट ऑल डेस्टिंग वेयर सर्च कंडीशंस ग्रुप्ड क्यूरीज ग्रुप सर्च कंडीशंस द टू शैनो मंगो तासी देखे कवर को शॉर्ट शॉर्ट लेक्चर पर देवान जोड़ाओ और मख्तजो सेलेक्ट स्टेटमेंट्स कई सेलेक्ट मतलब दादा इंतखाब कवल चिकला तो यो सब वाले इंतखाब के फर्स्ट कर ले डेटाबेस में तो मालूम आत वाले राउचत करे या लिस्ट करे नो द सेलेक्ट पोस्ट बंद में कहो ले सुधा सही द सेलेक्ट स्टेटमेंट रिट्रीव्स डेटा फ्रॉम अ डेटाबेस एंड रिटर्न्स इट टू यू इन द फॉर्म ऑफ क्वेरी रिजल्ट सही द सेलेक्ट स्टेटमेंट से कई डेटा मंग तो डेटाबेस से रिटर्न कवे या रिट्रीव कवे फेच कवे सही द هغه دیو کیوری ریزلٹ په حساب باندې موږ ته راکوي سیدا دا ایگزیکټ فارمټ اف دا کیوری ریزلٹ ویل واری فرام ون اسکل پروډکټ ټو انادر سیدا دا اسکل زیاتره پروډکټ کوم دی مثلا مای سیکوال دا اوریکل دا بولبل دی کی اسکل ریزلٹ موږ ته راځي هغه فارمټ په بازه پروډکټ کې یو لبل څخه فرق کوي صحیح ده صرف ریټریوال فارمټ نور کوئری کیورډز هماغه دي باز اسکیول بیس ڈی وی ایم ایس اس کې سینټیکس فرق کوي باز اوبجیکټس کې نو دا غل خاطر ډیفرنٹ وي صحیح ده نو سلیکټ کلاس په واسطه مونږ کولای شو ډیټا مونږ سلیکټ کول ډیټا بیس څخه صحیح ده بیا فرام کیورډ څخه خاطر استفاده کیږي فرام کیورډ دل خاطر ده چې یو مشخص ٹیبل تاسو سپیسیفائی کړی کنه یو ٹیبل مشخص کوي چې لدغه ٹیبل څخه یا لدغه ویو څخه ماته ډیټا راوښته کړی صحیح ده او ویئر کلاس د څه شي خاطر استفاده کیږي ویئر کلاس شرط ورته ایښودل کیږي مثلا هغه امپلایز ماته سلیکټ کړه چې هغه د کابل ولایت وي صحیح ده یا هغه امپلائی ماته لږ کسې د ننګرهار ولایت وي یا هغه ماشونه ټول راوړه چې کوم چې له شل زرو نه جیګ وي یا ټیټ وي نو دلته ویر یو شرط ایښودل دی یو کنډیشن ایښودل دی صحیح ده چې بیا دې سره نور هر څه استفاده کیږي مثلا د سرچ کنډیشنز جدا کنډیشن دي چې هغه بیا دې سره استفاده کیږي صحیح ده لیس دن نو ګریټر دن نو ده کیوری کی راضی صحیح ده بیا سلیکٹ سٹیٹمنٹ سره مونږه گروپ بای استفاده کولای شو چې یو ټیبل ډیټا مونږ سمری راو بس صحیح ده فرض کړه لاس ډیپارټمنټ دی هر ډیپارټمنټ کې پینځه پینځه کسان دي صحیح ده نو دا چې کله مونږ ډیټا لس کوو نو لس په پینځو کې څو راځي پنځوس ریکارډ راځي نو پنځوس ځلې ډیپارټمنټ نوم ورسره تکرارېږي هر یو سره جدا جدا راځي نومې نو زه واړم نه دا ګروپ سي صرف د ډیپارټمنټ نوم یو ځل ولیکل سي او دوی دغه نه سټاف دي صحیح ده نو دا ګروپ چې دا بیا په ډیټیل سره مونږ تاسو لولو چې ګروپ بای څنګه مونږ استفاده کولای شو د سلیکټ کلاس څه شی کوي د سلیکټ کلاس دټ بیګینز ایچ سلیکټ سټیټمنټ سپیسیفای ډیټا آیټمز ټو بی ریټریو بای د کیوري سلیکټ کلاس دلته مونږ وایو چې یو سټیټمنټ چې کله مونږ لیکو نو د سلیکټ سټیټمنټ په واسطه مونږ کولای شو چې هغه آیټمز مونږ مشخص کړو کالمز مونږ مشخص کړو چې دغه کالمز مونږ ته ریټریو کړو دغه نه ډیټا مونږ ته ریټریو کړو صحیح ده د آیټمز آر یوزوالي سپیسیفایډ بای سلیکټ لیست ا لیست آف سلیکټ آیټمز سپریټیډ بای کامز چې کله هم مونږ یو آیټم سپیسیفای کوو په سلیکټ سټیټمنټ کې چې دغه ډیټا مونږ ته راوچته کړو نو هغه د کالم په واسطه باندې کام ورکوو بیا مونږ کالم سپیسیفای کوو چې اے بی سی ڈی کالم ماته راوچته کړو چې کله اے بی سی ڈی لیکو نو دا باید کام باندې سپریټ شوی وي صحیح ده نو د بیا چې ضرور د کالم نیم
زه کالم نیم باید سپیسیفای سی چې د کم ټیبل نه بیا راوچته وي نو کالم نوم باید سپیسیفای سی صحیح ده. نو دا د سلیکټ کلاس په واره کې و چې بیا موږ فرام کلاس لرو چې فرام مخکې ما وویل دا کیورډ ده چې د یو ټیبل څخه لیست راوچتوي. نو د فرام کیورډ په واسطه باندې موږ مشخص کوو چې آیا د ټیبل نه دغه ویو نه هر څه چې تاسو ورته سپیسیفای کړئ یا ویو یا ټیبل مختلف اوبجیکټس دي که نه. نو د فرام کلاس موږ استفاده کوو چې مثلا سلیکټ کا ای بی سی ډی کالم ښه انتخاب خو شو ده له کوم ځای نه فرام فرام کی ورډ څه وایي چې فرام احمد فرض کړه د ټیبل نوم ده مثال په طور یا سلیکټ ای بی سی ډی کالم فرام پروډکټس پروډکټس یو ټیبل سو پروډکټس ریپورټس یو ویو سوله. نو تاسو دا مشخص کوئ چې دغه ټیبل نه یا دغه ویو نه دغه ډیټا ماته راوچته کړه صحیح ده. بیا کیوري ریزلټس د ریزلټ آف اس کیو ایل کیوري از آلویز ا ټیبل آف ډیټا جسٹ لایک د ټیبلز ان د ډیټا بیس. چې کله هم کیوري ریزلټ تاسو ته ډسپلی کیږي ډیټا لسټ کیږي نو هغه د یو ټیبل په شکل تاسو ته ښکاري لکه څنګه کوم رقم ټیبل چې تاسو په ډیټا بیس کې جوړوئ نو د کیوري ریزلټ هم تاسو ته په هماغه شکل ښودل کیږي صحیح ده. د ریټرن ریزلټ ویل بی ان ټابلر رو ان کالم فار ټابلر فارمیټ څه ده یعنی رو کالمس کنسیسټډ وي پکې صحیح ده. ادامه انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې. نو دلته زه تاسو ته یو اگزامپل لیکم فرض کا زه ورته وایم چې سلیکټ کا هسټارک فروم سټوډنټ صحیح ده. نو چې سلیکټ کا انتخاب کړه سټار څه مانا ټول ریکارډونه فروم له کوم ځای نه له سټوډنټ ټیبل څخه صحیح ده. دا د سلیکټ سټیټمنټ واز ډیر سمپل دې کې باید موږ تاسې کنفیوژن ځان ته پیدا نه کړو خو تیوري کې ډیر ایکسپلینیشن وي خو پریکټیکل کې وګورئ ډیر سمپل کیوري د سلیکټ انتخاب کړه سټار مطلب ټول ریکارډونه فرام له کوم ځای نه سټوډنټ ټیبل څخه صحیح ده. مثلا زه مشخص کالم انتخاب مو سلیکټ کا صحیح ده آی ډی کاما سټوډنټ نیم فرام سټوډنټ ټیبل ګوره د کامې په واسطه باندې سپریټډ شو سلیکټ کا کیورډ د انتخاب کا کالم نمونه مشخص کوو موږ چې دغه دغه کالم چې کاما باندې باید موږ سپریټډ وښیو چې مختلفې کالمې دي یعنې که چیرې کاما نه وي نو دا بیا اس کیو ایل فکر کوي چې دا یو کالم نوم ده فرض کړه دا انتخابومه دا ما انتخاب کړ ورته ایگزیکیوټ ګوره وایي انوالید کالم نیم ځکه دا یو کالم نه ده نو مختلفه کالمې باید د کاما په واسطه باندې سپریټډ شي ایگزیکیوټ صحیح ده. مشخص کالم منگا انتخاب کا سلیکٹ کا انتخاب کا آئی ڈی او سٹوڈنٹ نیم مت انتخاب کا فرام لکم زینا سٹوڈنٹ ٹیبل سے نو دا ڈیر سمپل کیو رے نو باید تا سوزان کنفیوز نکے پر اتلوں کے درسوں نکے منگا بیا وایو چے دے کے کالکولیٹڈ کالم سے شایدی ڈسٹنکٹ سے شایدا ویئر کلاس سے شایدا سرچ کنڈیشن گروپ کیوریز او گروپ سرچ کنڈیشن سے شایدی پر اتلوں کے درسوں کے انشاءاللہ منگو تا سے لولو.